پستون تایم یوټیوب چینل کې مو نن یو ځل بیا لوي معلوماتي ویډیو سره هر کله کوم قدرمن دوستانو مونږ ته په واتس اپ مسنجر او په کمنټونو کې ډېر زیاتې پوښتنې راغلي دي چې په هغه کې و ډېره زیاته پوښتنې همداوه چې لخصې سره دا شاله خونه کوروالې کول حرام دي او که حلال ملګرو په دې اړه هم لډې زیاتو مفتیانو او مولايانو سره پوښتنې کړې ده او د هغوی معلومات پراټول کړې نو غواړم چې دلته تاسو سره شریک کړم او تاسو ټولې پوښتنې په یو ځل ځواب کړم قدرمن دوستانو د ویډیو لشرکول مخکې لتا سخه ای وړه هيله او خواستی چې کزمو په چینل نیو استې نو, نو پښتون ټایم چینل سره همداو سبسکرایب کړئ د خځې سره د کوروالې په وخت کې یعنی له هغه سره د شاله خو کوروالې څنګه دا او په کوم وخت کې استعمال دی لې شي درنو لیدونکو کله چې وینسان وادو کړی نو په دې کې هیڅ شک نشته چې خزه د هغه لپاره حلال شوه او هغه چې ورسره په هر ډول کې کوروالې و خوړی نو کولای شي خو په هغه کې دا سي زاین هم شته چې خوپ دې کې زين زاین داس هم دې چې هغه حرام دي نه بخیدون کې ګناه ده دا او داس بيماري ونلګیدل شي چې د ټولو مر لپاره مو په لا علاج مرځخته کولای شي په هر کې لمرې دا چې د خځې سره د میاشتنی بيماري په دوران کې کورولای کول قطن حرام دي او د غټو بيمارانو سبب ګرځي دل شي نو تاسو به په دې په هيږي چې د خځې سره د میاشتنی بيماري په دوران کې قطن کورولای ونکړي دا ګناه ده حرام ده او خدای مګړه په داسې لا علاج مرز به مو وخته کری چې بیا به هیڅ علاج هم نوي زکه چې دغه د میاشتنی بيماری وینه غندوي وی نو په دې وخت کې ورسره یو ځا کېدل نه دی په کار زین خلکو دا پوښتنه هم کری چې چی کچیر ته خزه په میاشتنی بيماری کې وی او یا هم ورته کوم بل څه نوي په دې وخت کې کولای شو چې له خزه سره د شاله خوانه کوروالې وکړو ملګرو له خزه سره د شاله خوانه کوروالې کول حرام او لوی ګناه ده اگر چې خزه تاسو په نکاح کېده او تاسو ته تا حلال ده خو په دې طریقه د کوروالې کولو اجازه هیڅ چا ته هم نشته او دا هم ډیره لویه عظیمه ګناده ولداغه څخه ځان ساتل په کار دی چې خدای مکړه په لوی عذاب بښتشي بلګرو په دې اړه موږ ته ډیر زیات کمنتون شوه نو موږ هم دا حاګو کمنتون په ځواب کې ولنډه ویډیو جوړ کړو امید ده چې تاسو پختنی به په ځواب شوی وي دا نورو داسې تازه او معلوماتي ویډیوګانو د پاره پښتون ټایم چینل همدا وو سبسکرایب کړئ تر بل ویډیو مو په لو یو بخون کې راپښارم قالوا يلا بامان